دی ورو سوال کړی دی چې ما په خوب کې یو کس ولیدو چې هغه ړونو، نو د دې خوب تعبیر به سي؟ الجواب اولنی مسله خدای دی چې د خوب د تعبیر د ځان له علم دی. او نن سبا دې بیجونو خلکو ته تجارت جوړ کړی دی او چینلې کول او کلی دی د خلکو نه به مالونه وایي، او هر سړی د خوب تعبیر بیانوي. د خوب تعبیر د ډېر ګران علم دی. دی کې بارې خبرې ته سوچ کې، او دې سړی ته به سوچ کې، او د حالاتو ته، بلکې موسم ته به هم ګوري. د کوم موسم کې چې ته د خوب د تعبیر بیانې، دې ته به کېم ګوري. ځکه دې سړی چې امام ابن سیرین رحمه الله هغه پسې دا مشهور تابعی دی، او الله سبحانه وتعالی له غټه پوهه ورکړې وه په دې علم کې. یو کس پسې راغی وي وي ما خوب کې لیدلی چې له اسمان نه اور راغی زما په دې کور باندې، او کور راله وسی وسو. نو هغه ورته وي تاله به الله سره زر درکوي، سپین زر به درکوي، مال به الله تعالی ډېر درکوي. بیا دویم کس بل راغی، هغه هم دقه شان خوب لیدلی و. نو هغه ورته وي تا باندې به عذاب راځي، کور به یې سوځي. نو شاګردانو چې تپوس وکړو، وي دواړو یو شان خوب لیدلی، تا جواب بیل بیل ورکړو. هغه اولنی خوب په جمی کې لیدلی، او په جمی کې ور د خو نعمت، په جمی کې ور څه دی؟ نعمت دی. بل په اوړي کې دا خوب لیدلی، نو یو طرف ته اوړی دی، بیا ورسره اور شو، نو خو عذاب شو. الغرض دا خبره دې پورې بیان کړه چې موسم ته به کوم ګوري. دغه شان پسې یو کس راغلی وي ما خوب کې لیدلی چې زه بانګ وایم، هغه تی ته بغلا کی. بل کس پسې راغی ما خوب کې لیدلی چې زه بانګ وایم ته به حج لزی. به شاګردانو ته پوښتنه کوي، دا خو دواړه یو شان خوب ته جواب جدا جدا ورکو. وي دا ولنی دې حالاتو ته چې موقت ده بی دینو، نو ماته د یوسف علیه السلام قصه را یاده شوه چې اذن مؤذن ایته العیر انکم لسارقون، چې یو اواز کوونکی د اذان چې دی کنه د پروی کې اواز کولو ته وایي، یعنی د مؤذن هم اواز کوي چې راځي مانځنه. نو یو اواز کوونکی اواز وکړو چې چا د بچا صاحب پیاله پټه کړې ده. د دویم دیندار سړی و، نو ماته هغه ایت راشي چې واذن فی الناس بالحج، الله ابراهيم عليه السلام ته جوازو کې د حج د پاره. نو ځکه ما دې تعبیر زنه شړی ته به کوم ګور. دا موږ ته ټلیفون کې خوب ما لیدلې دې بارے کې، نو زنه ته پی جنم دې جنو زته د څه تعبیر و خو سز ته ته و یو دې مدرې چې دومره وخت مې سره نه چې تعبیرونه به کې و بس و چې د مسلې بیان کو د دین د نورې مسلې چې دی له وخت پوره شي دا پکې پاتې له اوس کینه تعبیرونو ته کینه سنه به ګوره. د تعبیرونو د قصې د عوامو ډېرې خوخي، بل د بزرګانو د قصې ډېرې خوخي، دریم د وظیفې مزیپې ډېرې خوخي. دې بس عوام ډېر ګرځي، چېرته مولای وظیفې خي خلکو ته، دویم چېرته مولای قصې بیانې د بزرګانو، دریم چېرته مولای هغه تعبیرونه بیانې د خوب، په دې بس خلک ډېر ګرځي. دریم خبر اهم هغه دا ده چې په دې خوبونو پسې دومره لګېدم نه دي په کار، چې بس ما خوب ولید اوس لازم دا دغه کول غواړي، زیته رسول غواړي. نه، څلورم خبر اهم هغه دا ده چې د هر چا نه تپوسم نه په کار. ته پته چې سړی پوهه دی، الله ول علم ورکړی، هغه نه تپوس وکړه. دا ناشنا علم دی. زمونږ یو استاد او یو عالم و، هغه به موږ ته تفسیر پڑھاوه سعودي و. هغه ما ته یو کس دغه خوب بیان کړو چې دې تعبیر لازم پکار دی، چې یو سړی دی په جیل کې دی، او په خوب کې ما ولیدو چې راغلی دی ماسپخین منځ کې ممتی ته مخکې شوی دی، او دوه رکعتې کړي، لنډه قاعده کړي، او بیا د دې منځنه پسې دقه شان لاړو، او د مونځ پوره نه کړو، او په مخې تنګول کول ته دي تعبیر او دیسو ده. بیا زه شیخ پسې لاړم، ما ورته وویل دیسو تعبیر ده کول غواړي.
ډیر سوچ نه بعد هغه ما ته ووي وي دا سړی په جیل کې دوه نیم کاله نور تېری دوه رکاته او لنډه قاعده ده دوه نیم کاله دي نو سبحان الله ما غشان وشو هغه سړي دوه نیم کاله په جیل کې نور تېر کړي نو دی خپل علم دی دی ټول معلومات بکی بل دا چې یو تعبیر دی چې عام خبره بیانول اوس به زه دې رو ته عامه خبره وکړم چې دې دا مطلب دی خو تفصیل دا چې له سړی مخامخ وي ته د چا په باره کې خبره کوې هغه سړی دی څنګه هله به تفصیل خو عامه خبره دا ده د دې تعبیر د علمای بیانوي چې کله یو ړون سړی دې په خوب کې ولو یا ته ځان ړون ولیدو نو دا دلیل دی په دې باندې چې له سړی ګمراه دی د الله د لارې نه زګي چله سعد رب قران کې دا خبره کړې ومن اعرض عن ذکری فان له معيشه ضنكا ونحشره يوم القيامه اعمى چې کوم سره الله دې دین نه مخوالي الله دې ذکر نه خو پرز بل الله لون را پاسه دا غالبا علماوي خباس پکې دا وي لکه ما تاسو کې سړي حالات ته وګور و چې سړي دیندار دي خو د الله سبحانه وتعالى په دین مين دي او دا ذکر ورسکي نو بیا بس علماوی چې دی مطلب دا چې د شریر به الله مالداری ورکي دی مالدار کی والله اعلم.